سلام مناس ستړي مشه شپه مو په کار دی وی لوی بریا مبارکي درته یم دی وی تاریخي بریا مبارکي درته یم دی وی خوندور لوی مبارکي درته بل اخر افغان لوبډلې په نړیوال جام کې د تیر نړیوال جام اتل لوبډلې انګلند لوبډلې وایل نو په دې باندې باس در خبرونه کې راځي درې منوانه دي د کرکټ چارو شنن کې او څارون کې عبد الواحد سیاد د کرکټ چارو شنن کې او څارون کې افتخار احمد سمسور د کرکټ لوبو غاړې او څارون کې اجازه احمد مراد مېلمانه دي ستړي مشو هم درې ورته ستړي مشه خبرونه ده مننه نه څه ډېر مننه خورا صاحب څومره خوندې وکړو څنګه چې لوبې وړاندې ما تاسو تبصرې لرلې چې حتما به دغه میدان د انګلینډیانو لپاره هغه شان ته نه وي لکه څنګه چې د هند لپاره و هماغه شان ته وشوه نصرت صاحب سلامونه او احترامات تاسو ته ډیر قدرمن مشر سیاد صاحب ته سمسور صاحب ته زموږ ټولو لیدونکو ته اول خو دغه د سترې بریا مبارکي تاسو ټولو ته او د افغان لوبډلې ټولو مینهوالو او د کرکټ لیدونکو ته وایم ډیر د ویاړ ځای دی د افتخار ځای دی د خوشحالۍ خبره ده چې موږ تاسو نن په دغه موضوع باندې بحث کوو چې د انګلینډ په شان یو قوي لوبډل ته چې د ورلډ کپ دعویداره ده ماتې مو ورته ورکړله رښتیا هم ځکه د هند لپاره چې دا کنډیشنز خپل هوم کنډیشنز دي هغه چې د همدغه خپل ډومیسټک کرکټ په همدې کنډیشنز کې لوبغاړي آی پی ایل یې همدلته ترسره کیږي نو ډېر ایکسپیرینس لري د انګلینډ لوبډلې چې د خاصیت همدغه دی که هغه ټیسټ کرکټ فارمیټ یې 500 ورځې شل ورځې دوی چې دی تیز لوبه کوي بیټسمنانې او لکه څنګه چې ما د لوبې څخه مخکې هم ویلي وو چې دلته موږ سره یو چانس شته دی چې دوی بیټسمنان موږ اوټ کړو ځکه چې هر کله بیټسمن د تیزو رنزونو پسې ځي یا شاټونو پسې ځي نو د اوټولو چانس هم وي نو یو بهترینه لوبه وشوله بهترین بولینګ ترسره شولو بل دا به وایي چې دا زمونږ استادو د ټولو مینهوالو دعاګانې هم وي چې نن پرخه ونه غورځېدله یعنی تر اخر وخت پورې موږ ولدو په هغه سویه باندې پرخه نه وه میدان چې دی وچو دی چې دی سپینرانو سره ډېر کومک وکړو بل نن د پیچ خصوصیات هم لږ بدلو چې د کرکټ مبصرین چې ناستو تلویزیون په پرده دوی هم ویلي چې د ډیلی پیچ چې په تیرو دوه لوبو کې سره کم وه اوس چې دی سپینرانو بال پکې لاندې پاتې کېدلو تاوېدلو خو ورال ښه فیلډینګ ښه بولینګ او ښه پلان سره مو چې دی دغه لوبه وګټل او خدای دې وکړي چې را روانو لوبو کې د دې څخه هم بهتر شو سیاد صاحب کوم ځای کې مونږ لوبه وګټله په خطو وهنه مو چې وکړه کنه د ښې ډګر ساتنې تر څنګ مو خطو بچونه وکړه زه هم په خپل وار سره د افغانستان د کرکټ ټول مینهوال ته د زړه د کومې د دغې دویمې بریا البته په نړیوال جام په سیالیو کې چې لومړۍ بریا موږ د 2015 کال کې د سکاټلند تر وړاندې ترلاسه کړې وه نن دویمه بریا لمانځو مبارکي وایم واقعا چې ښه لوبه وشوله ښه ډګر ساتنه وشوله همدا ډول ښه توپ اچونه وشوله که څه هم په مډل آرډر کې چې د تیر په څېر ستونزې موجودې وې د اوپننګ نه وروسته چې دی داسې زمونږ چې کوم هغه توپوهونکي چې په هغې باندې موږ همېشه ملا تړل د توقع تمه ته لرو هغه بیا یو ځل بیا ونه ځلېدل او لکه لوبه په ټوله کې زما په نظر باندې د ښه توپ اچونې او د ښه ډګر ساتنې پر مټ وګټل شو سمسور صاحب د افغان سپینرانو په اړه چې نړیوال جام وړاندې ویل کېده چې دا به د ټولې نړیوال جام لوبډلو لپاره یو چیلنج وي رښتیا هم دوی هماغه شان ته ځان ثابت کړ نن داسې خاص نه و په پیچ کې چې افغان سپینرانو هغه شان ته لوبه وکړه او تر څنګ کله د لوبې ته لیدلې وي ډېر زیات سره راټول نه و نن په لوبه کې ټول لوبغاړي سره یو موټی نه وو سلامونه نصرت صاحب ته او دوړو محترم مېلمنو مراد صاحب او سیاد صاحب ته هم او دغه راز د دوی په ګډون او ستاسو په ګډون ټول ملت ته د غستر ویاړ د غستر بریا مبارک وي نصرت صاحب مونږ نیوکه په همدغه کوله وخت نه وخت چې زمونږ سپینران نوم لري خو په عمل کې نه ده ثابت کړی بل اخر دوی په عمل کې ثابت کړی چې بهترین سپین بالینګ اټیک دی او نن دغه سی ولو به وکړه مونږ تاسو ول د هر یو راتلو او وکټ یې اخیسته هر یو چې راتلو په مقابلو بیټس منانو باندې فشار راوستو او دغه وجه و چې انګلندانو خه مقابله ونه شو کړن د سپینرانو ترڅنګ نصرت صاحب سٹارټ کې پیل کې فضل حق هم بهترین بال کوو او د هغه لینو لینک هم ډیر خلک د بالې تاویدو نو په دغه وجه باندې موږ دغه لوبه وګټله یوه خبر ته غواړم اشاره کول غواړم چې موږ په دغه ټولو کې څه مجلسونو کې او څه مخامخ بحثونو کې چې موږ
کی وازنه نفر چې هغه په دې باور او چې انګلند ماته ولې شو هغه مراد صاحب او نور ډیرو دغه د انګلند لوبډلې ته پکاتو دا فکر نه کېده چې دغه ته موږ داسې ماتې ورکو. نو وخت دا ده چې فیلډینګ ډېر ښه وشو، بالینګ ډېر ښه وشو، او جالبه ماته تر ټولو کیپټنسي وه چې هغه فکر کوم د حشمت سره راشد هم مالدو چې ډېر زیات فعال او په لوبه کې او هغه ټیکینګ فیلډینګ تر اخر وخته پورې سلیپونه موجود وه، او یعنی ځانګړي فیلډینګ په کېدو ماهر بروک ته کته چې داسې فیلډرانې ورته ودرولي وو چې اول ځل ما لیده چې افغان کپتان دې دغومره اګریسیو واوسېږي په کپټنسۍ کې. نو د اوورال یوه بهترینه لوبه وه. یوازینی مشکل چې و هغه په بیټنګ ډپارټمنټ کې په میډل کې و، نور نو ټوله لوبه زموږ په کنټرول کې وه. بالاخره دفاعي اتله انګلینډ هم مات کړه. مراد صاحب څه وایې؟ دوه پیاوړو لوبډلو سره مو په چینای کې لوبه ده، کوم میسج به ور رسېږي د دغه شان زبردست سپین سره؟ نیوزیلینډ او پاکستان به په کوم وضعیت کې وي؟ د افغان سپینرانو تا به راوړي په چینای کې؟ نصرت صاحب که چېرته موږ تاسو وګورو دغه لوبې ګټلو سره یو خو د لوبغاړو مورال او کانفیډنس چې دی ډېر زیات شو، های لیول ته لاړلو. بل مخالفو ټیمونو ته هم یو میسج ورکړو چې موږ هم دې ټورنمنټ ته راغلي یاستو او دلته د ګټلو لپاره یاستو، او تاسو به په اسانۍ موږ نه چې د یو میچ هم ونه ګټئ. بیا چې کنډیشن دومره فیوریبلي چې نن د ډیلي په پیچ کې دومره بریک او سپینو هغه بیټسمنان مو تنګ کړه د انګلینډ، نو په دې باور یم چې نیوزیلینډ او پاکستان بیټسمنان هم تنګولی شو. خو یو شی دی، نیوزیلینډ سره بیا ځینې داسې لوبغاړي دي چې سپین ډېر ښه لوبوي نسبت د انګلینډ د بیټسمنانو نه. یو دغه پوینټ هم دی. بل چې دی، په بار بار موږ په مجیب باندې خبره کوو چې مجیب دې په نوي بال نه راولي. یعنی موږ او تاسو ګورو اولني 5 ورونه وروسته ورونه بهتره وکړه. سید یو بال دوه بال ولې لوز چې دی بروک ته وکړه چې په هغې باندې بونډری نه رالی. نور بروکې په څومره یو ښه پلان سره اوټ کړو، وکس څومره ښه بول کړو. نو چې ته دومره پیاوړي سپینران له ځان سره لري، نوې بال ولې دوه فاست بالرانو ته نه ورکوي؟ زه په دې باور یم چې د فاروقي بال دومره سیم او سوینګ کېدلو د عظمت ورسره هم کېدلو چې عظمت ته نوی بال ورکړی وی، هدا یقل عظمت په نوي بال باندې 3 یا 4 ورونه ترسره کړی وی، نو مجیب به چې دی نور هم افیکټیو وی. اولنی ورونه کې د مجیب بال نه تاوېدو، کله چې روټ اوټ کړو هغه بال چې دی لږ لاندې پاتې شو وکټ ته راغی، او د هغه څخه وروسته چې دی په پیچ کې بالونه تاوېدل لږ بال چې دی بیټ ته سلو را رسېدلو، او همدغسې چې دی لاندې پاتې کېدلو. اوس په کار ده چې په روان میچونو کې د نورو لوبډلو سره چې دی ښه پلان ګذاري وشي، بالران ښه دي کې استعمال شي، بیټسمنان یو څه مسؤلیت نور هم واخلي. ځکه موږ تاسو ګورو په دویم مینینګس کې 300 او 300 شل 300 ورځونه ډېر په اسانۍ چیز کېږي. هره ورځ به داسې رهي چې موږ ته پرخه رانه شي، موږ دویم بالینګ وکړو پرخه رانه شي، پیچ د سپینرانو لپاره وي، زموږ سپینران پرې ښه بالینګ وکړي. او چنای کې کوم دا اول نه ویل دي چې زموږ لوبډله د پاکستان په خلاف کو ان شاء الله ډیر قوي چانس لرو، او که دغه سي بهترین لوب وو کو کولای شو چې نیوزیلند هم مات کو. تیار چې د خپل لوبډله نو رسول مو یو نه ډیر شو اوس کولای شو چې موږ په دغه نړیوال جام کې په اورو لوبډله ته ماتې ورکړو کچر ته مو بیټینګ کلیک کیږي. ورته سمسون سره هم شارو کلا خبره ټوله د مدیریت کې ده. کچر ته حشمت شاهدی وتوانېږي چې البته دا خو واضح ده چې هغه په یوازې ځان باندې ممکنه نه ده چې هغه د دومره ښه رهبریت وکړي، مرشد وکړي. خو که چېرته ورسره راشد خان ورسره مل اوسېږي او دغه شانته لکه نه چې کومسې موږ تاسو ټول د شاهدانو چې په لوبه کې راشد خان د شاهدي تر څنګ و، هماغه شانته چې په کار وه هماغه شان سره مخکې ته. نو که چېرته په راتلونکي لوبو کې دغسې یو مدیریت زموږ تاسې تر سترګو شي، نو هیله ده چې انشاءالله ښه پایلې به ولرو. بله دا چې زه هم د مراد صاحب د خبرې سره موافق یم چې دا ضروري نه ده چې په هر پیج باندې او په هر لوبه کې دي په اټیک کې په پیل کې چې دی مجیب راوستل شي. ځکه عمرزه یو د بهترینو هغه بالرانو څخه دی چې په نوي بال باندې بهترین لوبه کولی شي. ته مثال په لیګ کرکټ کې چې په کاناډا کې وو، بخې په سریلانکا کې وو، همدا ډول بنگلادیش کې، نو هلته عمرزه په نوي بال باندې ښه چلېده، ډېر ښه لاین لینت سره بال کوو، ښه سوینګ سره بال کېده. نو که چېرته عمرزه په د فاروقي تر څنګ په پیل کې راوستل شي، نو زه هم چې لوبډل د پاره به ډېر ښه ثابت شي. او همدا ډول راتلونکي لوبې چې کوم دي د پاکستان سره، همدا ډول د نیوزیلینډ سره تاسو یادونه وکړه، نو چنای لوبغاله چې کوم دی واکن د سپینرانو د پاره مشهور دی او په دې اړه باندې ډېر تبصرې هم سبا کېږي.
نو هیله ده چې افغان سپینران به خو ځلې خو په دې شرط باندې چې کوم مدیر شي ان شاء الله. سمسور صاحب له پخوانه داسې مشهوره ده چې بریاوې چې دي غلطۍ له ځانه سره پټوي، کوم ځای کې مو غلطۍ وکړه چې باید کاره شي راتلونکي میاشت کې ورته توجه وشي؟ نصر صاحب کوم پیل چې ګوربز او ابراهیم کړی و هغه مو په میډل کې خراب کړو، دا جلا خبره ده چې په ورستیو کې موږ ته یا په میډل کې چې کله اکرام ودرېدو له بلې خوا نه ورسره په ورستیو کې راشد او مجیب داسې بیټنګ وکړ چې هغه هدف تر 204 ته ورسېد، کنه تر 250 رسېدل هم ورته سخت و. پر صورت انګلند سمه ده چې 250 دا ونه رسېدو، خو هر وخت خو داسې نه وي، یعنی دغه سٹارټ چې موږ ته ګوربز او ابراهیم راکړو دا باید په 300 350 باندې بدل شوی وي. میډل زمونږ ستونزه ده. یو خبره باید وکم چې موږ باید په نمونه پسې ونه ګرځو، موږ مخکې هم ویل دي چې نمونه یوازې ضرور نه دي، موږ تاسو ویل چې نجیب د نوم په هغه باندې لوبېده، یوازې نوم د نجیب و چې د افغانستان لپاره ډېر لوبېدلی او تجربه کار لوبغاړی دی، یعنی د ډراپ کېدلو سره اکرام سره ده دی چې زه خپله هیڅ د اکرام طرفدار نه هم چې دا دی ولوبېږي، خو داسې لوبه وکړه چې په واقعیت سره یعنی زه خپلې خبرې اخیستلی شم بېرته چې وایم چې یعنی ډېر ښه ولوبېده، او هغسې چې موږ فکر کوو هغسې نه و، ډېر زړور ولوبېده. که سړی وایي د ګوربز نه وروسته چې په ټیم کې زړور ډېر ولوبېده هغه اکرام و، نو همدغسې رحمت شاه هم کېدلی شي چې د نوم دپاره ونه لوبېږي، دومره چې اوټ آف فام دی لوبې نه شي کولی، کېدلی شي د دې په ځای باندې ریاض راشي تر څو پورې دغه بیټنګ لا پسې قوي شي، لا قوت پیدا کړي. دغه راز نبي سمه ده، نن پیچ کې ورسره کومک وو، ولې په بیټنګ کې د موږ ته په دغه وروستیو کې هېڅ لوبې نه دي کړي. نو دغه ټول لوبغاړي چې دي یوازې د نومونو دپاره باید وګونه اوسېږي، که چیرته هم ضرورت پیدا کیږي باید تغیرات راوستل کیږي، راوستل شي په پلینګ 11 کې تغیرات راوستل شي. اوس خو نړیوال جام ته لوبډله اعلان شوی، په هغې کې خو نه راځي. موږ او تاسو ویل چې انګلینډ کله لوبډله دلته رالېږله نو هغه جیسن رای ډراپ کړو، حتی دغه هری بروک ته چې نن په یوازې ځان باندې ولاړ و او نږدې و چې دغه لوبه زموږ څخه ویسي، خو هغه تجربه کار جیسن رای چې په بیل کې ښه ځلېدلی لوبېدلی لوبغاړی دی په مختلفو ځایونو کې ښه لوبېدلی، هغه ورته ډراپ کړو. نو سړی باید هغه نوم ته ونه ګوري، که دوی نوم ته کتلې تجربې ته کتلې باید جیسن رای دلته موجود وي. همدغسې موږ هم باید واوسېږو، یوازې دا نه چې رحمت شاه زموږ سینیر لوبغاړی دی، نبي زموږ سینیر لوبغاړی دی، مثلا نجیب زموږ سینیر لوبغاړی دی، نه، هغه چا ته باید وګورو چې په فارم کې دي، او هغه چا ته باید وګورو چې کولی شي زموږ دغه ستونزې چې په دغه بیټنګ کې دي دغه ورباندې جوړېدلی شي. هماغسې پرېکړې باید وشي، زړورې پرېکړې وشي، او دغه زړورې پرېکړې د دې باعث کېدلی شي چې موږ یعنی د دې نه د انګلینډ نه سړی نه شي ویلی چې د انګلینډ نه به غټه لوبډله موږ ماتو. انګلینډ د وایډ بال بهترینه لوبډله ده، او دا چې ماته کړه نور داسې لوبډله موږ ته بلکه بورن جنتن ټراډ دا خبره وکړه ورته چې انګلینډ ماته ولی شي، د خبره دا و چې یعنی په دغه نړیوال جام کې هر لوبډله موږ ماته ولی شو، او دا بل اخره د غنن په اثبات باندې ورته چې موږ انګلینډ مات کړو نو بل ورځ هر لوبډله ماته ولی شو. مراسل سمه ده چې موږ ته دغه لوبه ډېره جالبه وه، د یو طرفه لوبه په اړه مو چې ویل چې په دغه نړیوال جام کې ټول یو طرفه لوبې دي، نن هم هماغه شان ته وه، که نه موږ ته چې جالبه وه نړیوالو ته هم جالبه، نن یو طرفه لوبه نه شو کړلی. نصرت صاحب، اول خو چې زما په نظر باندې د یو طرفه لوبو تعریف بل شی دی، یا معنی زه شخصا زه داسې ورکوم، یو طرفه لوبې هغه چې یوه لوبډله ډېره قوي بله لوبډله په مقابل کې ضعیفه، یا هغوی سره سکلز یو شی نشي کولی چې مقابله وکړي. نو که موږ او تاسو تېرې لوبې لیدلي، مثلا تېره ورځ د هند او د پاکستان لوبه وه، صحیح ده هند به پلک قوي و خو پاکستان دومره ضعیفه نه و. یو وخت د پاکستان په 145 رنز یوازې دوه لوبغاړي اوټو، خو چې هند دومره قوي کم بیک وکړو دا د هغوی ښه پرفارمنس د دې ته باید یو چې هند بهترینه وځلېدلو، نه یو طرفه لوبه، ځکه پاکستان دومره ضعیفه نه و. خو نن چې دی د انګلینډ لوبډله په موږ باندې قوي وه، خو بیا هم چې زموږ لوبغاړي دغه سې لوبه وکړه، فایټ یې وکړو له انګلینډ هم تر اخره پورې چې دی لوبه د لاسه ورنه کړله. موږ او تاسو ته دا میچ ډېر جالبه و، صحیح ده په ښه مارجن باندې دغه لوبه وګټله، خو انګلینډ چې دی اولنی وکټ چې کله لاړې هماغه پرې پرېشر راوستلو، خپل ګیم تې پاتې شلو، لږ بې زړه کرکټ یې وکړو. دوی همیشه چې دی ډېر تیزه لوبه کوي، ډېره زړوره لوبه کوي. نن په ما خپل پلان کې دوی ناکام شول، یعنی که موږ وګورو پیچ دومره هم سخت نه و، اخره کې که د دوی ټالنډران وګورو چې د شاټونو ټرای کول بونډران یې ووهلې، زمونږ په خخ بالرانو باندې دوی رنزونه وکړل، نو که بیټسمنان هغه وخت کې ډېر پرېشر نه وي اخیستی،
او د افغان سپنرانو پرشر خو چې دی په هر طرف باندې په هر بیټسمنانو باندې، زما په نظر تر اوسه پورې چې دی که وګورو چې ډیره داسې جالبه وه همدغه لوبه وه، ځکه افغانستان نه چاته منه کوله چیسینګ دویم اننګس کې بولینګ کول دومره قوي لوبډله، نو د ورلډ کپ تر اوسه پورې ښه لوبډله ښه میچ دی زما په نظر باندې دا وشلو. سیاد صاحب راتلونکي میچ کې له وینینګ کمبینیشن سره تک په کار دی که نه کمبینیشن خرابول په کار دی؟ دا ور مو امیدونه راپورته شوي دي او کولی شو چې مخکې تګ وکړو له غوره 11 کسې سره ښکته شو. چې لکه څنګه چې ویل کېږي چې کله چې یو لوبډله یوه لوبه ګټي باید هماغه سکواډ سره هماغه کمبینیشن سره مخکې لاړ شي. نه دلته که مونږ تاسو نن میچ ته وګورو د تیر په څېر باندې رحمت شاه چې دی د توقع خلاف لکه څنګه چې ورته تمه کېږي هغسې ونه ځلېده. همدا ډول نبی هم چون همدا ډول په ټوله کې چې دی نو د مونږ چې په میډل آرډر کې کوم هغه تکړه لوبغاړی چې مونږ ورته تمه کېږي هغه ښه نه ځلېږي. نو دا ضرور نه ده چې خامخا دې مونږ تاسې دې ته په تمه اوسېږو چې دا به مونږ ته سکور کوي. باید په راتلونکي لوبه کې نور هغه ته چانس ورکړل شي څوک چې په سکواډ کې اخیستل شوي دي. البته په یولس سکواډ کې نشته خو د ورکاو دپاره اعلان شوي دي. اول ته په بنچ ناست او د لوبې تماشا کوي. نه هغوی ته باید چانس ورکړل شي لکه نن چې څنګه اکرام علي خیل ته چانس ورکړل شو او وځلېده. تمه ده انشاءالله چې ریاض احسن ته چانس ورکړل شي د رحمت شاه نه ممکن چې ښه ثابت شي. همدا ډول نبی چې دی صحیح سینیر لوبغاړی دی خو د ورلډ کپ کې په روان میچونو کې نه دی درېدلی. البته نن په بالینګ کې اندازه خو خو زما پاند باندې چې نور احمد ته چې هندوستان کې په آی پی ایل کې لوبېدلی دی د هغې تجربه ورسره شته دی نو بهتره به چې دغه دواړو لوبغاړو ته پکې چانس ورکړل شي. کور مودان نصرت صاحب تاسو نه مننه انشاءالله. درنو لیدونکو د افغانستان او انګلند ترمنځ یو ډیر زبردست میچ وشو چې افغان لوبډلې وکولې شو انګلند ډېر لوبډلې ته په یو طرفه لوبه کې ماتې ورکړې. بل اخر افغان لوبډلې هم هغه سټیج ته ورسېدل چې د تیر کال اتل لوبډله په نړیوال جام کې ماتې ویرو. دا د افغان لوبډلې د سپینرانو چې نن ښه ودرېده دې سره د افغان منور لپاره یو زیری پیدا شو چې کولی شو پاکستان لوبډله ماته کړو. ځکه تر ټولو ډېر امید دا وي چې په چپک کې پاکستاني لوبډله رایسار وکړو دغه شان د لوبو وسه وکړو بالاخره یې ماته کړو. نو نړیوال جام روان دی زموږ لوبې کوي تاسو مو ملتیا وکړئ وسته تاسو اجازه اخلو ښه شپه ولرئ.